بسم الله الرحمن الرحیم ګرام ملګرو پروګرام پټو ملګرو سره تاسو تاسو ملګری سره هودین موجود دی داسې یو شخصیت سره چې دا غا تعارف د اچا نه پټ بنانه دی په بڑخیله کې نه او ملکن کې نه او په دنیا په نړۍ کې یو نوم لري مو سر دا وخت ناست یو داسې شخصیت چې د اخلاص په نوم باندې د یتیمانو یو اداره چلی چې دا غا سره هم سره په بل سنگ کې موجود زموږ یو ورور د توتکان د سیم نه راغلی دی هغه هم دلته ناست دی افضل مشار نامه ده د اخلاص کم رور چې دی کم چیرمین چې دی د روان دی سبا لا په صدور باندې چرته ځي راغلی وو د هغو دفتر ته لاړو د خوشنه کوو کیسه وایي الیاس بھائی پروګرام پټ مغل کې اول تاسو هر کرې وایو ډېره مننه سر او دین بھائی ستاسو د راتګ او چې تاسو موږ په خپل پاڼه باندې د وینا مخارک ستاسو د عبد المشاک صاحب ډېر زیات مننه کوم شکریہ الیاس بھائی پروګرامونه په تاسو ډېر کړي په قسمه قسم ضرورو کې موږ ګورو ستاسو پروګرامونه خو د پروګرام اول نه یو مختلف ستاسو نه کوو پروگرام تا شروع کرے کو او سوچ سنگ رہے تو سٹارٹ دے سنا والا پروگرام کا سلاودین بھائی شروع کرے سعودی عرب نا جی 3 مارچ 2016 نو سٹارٹ اگست جی جی آج باقی کیتا سو باقی موقع موجود ہے مشال بھائی اور زمین گدرانے مل گئی موجود جی جی او کم چے منگا منگا کرنے کو لے پاگا زی کی جی جی خود سوچ دا سی ہو چے پدے معاشرے کی پدے چاپیر چل کی منگا ویچ منگ پورا غلی ہو پیو مقصد را غلی ہو پل بچی لگٹا کاؤ پاگا باندے دا میزے تعلیم دا مشوقی دا خجا میں خلی باز دا مشوقی جدا ہو کو خود زمان بچا پیر چل کی دا سی ہو بچے دی چاہتا تمہ بخبار جگہ کی یا قرآن و حدیث کی غدہ پارا یتیمی اٹھے کے استعمالی دی دا ہری بچی دے سر سورے نشتا دا غدا تعلیم و سو خیال ساتھی دا غدا جامی دا غدا پریزار و سو خیال ساتھی آغا یو ٹکے ہو چی پر لبان دے کلو آغی نم یو سفر شورو کڑو دے رضیات مسافر ہو چی پر تیزائی سر را دن نکی دے نو کم سوچ چی مگر آغا دا غی نم دے رضیات مین مون را مسافر را کلو آخ پر ہم یو سوچ بیادا ہو چی دے وقت سر سر چی کل مون دا مسافر مینی تکتی نمون تا بتاو لگی دا چیرہ د خلق سره وخت هم شته ایسے هم ورکه درد هم لري احساس هم لري خو صرف تولی دین رول په کار کې دي چې دا کار زمونږ الله تعالی اخلي او الحمدلله دا زمونږ د دمنې مقابل سفر ډیر بهتري مو چلی دوه موږ په خپل رب باندې دې چې نور به هم داسې په خان دا سره روان دي خو سره استاد هم دې خسته خسته خلک راځي دې خلاص تواز باندې راځي ته خپل پانه باندې وړاندې کوي یس بھائی ڈیرا مہربانی استا پروگرام گا تا ٹیم بیش بتا سرا مستا سر ہوندے پروگرام مستا لگاو اول خبر دا جتا سو دا دین دا جکم پروگرام نہ کڑی کتر بن سو نہ پڑن دی مان نہ تا خا روزگار کم روان کڑی سی گاڑی مر کڑی نہ اگر سے سارے جو کیا تو وے سو نہ کور تم سی گاڑی سور کڑی دی سلام دے میں گورو نو الحمدللہ پر زغن زین چے اخلاص تلا یا کوئی تسلا صبر کا شیدا جی او 15 دی تے مو از مارے کٹ کڑی دی چے باغے کے 23 کور نو تسی دیکھے میرا شاہ دے یو کور تم کی دینا میلا شاہ بالکل جی تری کور نو تے ٹکٹ نہیں میلا شاہ جی او یو کور تم کے موٹر میلا شاہ دے تاسی دے کپڑے روزگار دا سی پیسہ او دے جنرل سٹور مان یارا تے کور او دا علاقے دا مناسبت سر مو الحمدللہ خدا او 15 کور نو دا سی دی جی چے اس کا کال راضی انشاءاللہ دا ہر خلق چے چا مے وگی خود کو چا مے دا گونڈی نہ گوڑو دری جب درک دے یو ٹیم مو دے یو نو دنیا جڑو نن بدی سے وہ خراج ان شاء اللہ چے کان لوس تے زکات میں شراج نہ ہو تے سلو سے روپے زکات خا الیاس بھائی کم پروگرام تا سر وار کڑے تا سو گورم پر خبر علاقہ کر زئی آیا تا دسی ددینا چتر بہر مرتے بدور بان چا ہو کی تی گئی جی بالکل تلی او پروس کال زمون گا دبئی مر گرو پا دی 2018 پر فروری کی جی زمون دبئی دور شو او دبئی مسافر ہو زمین اخلاص نے من لگا مزے خبر کا من تک کڑے ډیر خیر اپریشیشن کڑے ډیر په خان داس د خلکو سره ملاقاتونه او ناشته شو او دا هغه تک نه بعد زمونږ د دوبۍ چې کوم 9% کې ونه غدا غي ویزه نه بعد 22% ته ورسې او بیا دا غي نه بعد زمونږ د بلاین سره د اکرام سره د دوبۍ نه اترو او په بزنس ویزه باندې وړه ان بهرین ته په خپل خرچه باندې نو بهرین هم زمونږ داسې وي ان شاء الله چې هغه به دا غي زګي یو په ټریپل زمونږ د تک نه بعد هم سیوا شو الحمدلله الیاس بھائی تاس خو لکه د دوبه دورم کړی ده د بحرین دورم کړی ده سه شو جی و سیرو تاس را وختو چې ازم دفتر تر راشه سه پروګرام دی عارف خان شه په هم راغلی نور مل مادر راغلی او موږ ته د عمر د بار سبا دوره ده نو آی سبا تاس کم مرد ده او پس سوچ زئی سبا را موږ سره دین مې روانه په خیر سره ملیشیا ته خا او زما سره زما ملګری مرایت مې هم دي جی د ملیشیا مسافر ډیر په ویچه نه سره انتظار کوي جی ته دوه میاشتو
خو زمونږ دلته د ډیرو زیاتو مصرفیاتو په وجه مونږ خپل پروګرام یو تقریبا 40 ورځې لیټ کړو. ملیشیا ته روان یو 22 ورځو ویزر دی زمونږ، 25 دسمبر د خیر سره واپسی ده. یو نوی سهار به راوړي د خیر سره، د کال به هم نوی الله دې په خیر خیریت سره راوړي. یو نوی سفر د نوی سهار سره به راځو، بیا خپل پروګرامونه زمونږ د یتیم اوس پروګرام به هم جاری وي، هغې له ما خپل درې پروګرامونه ریکارډ کړي. او هلته کې انشاءالله زمونږ مقصد دا دی، زمونږ منشور دا دی، ملیشیا کې ډېر داسې پښتانه د اخلاص نه خبر دي، خو ډېر داسې اوس هم خلک شته چې هغه نه دي خبر. هغې ځایونو ته به وځو، په هغې باندې به سیمینارې کوو، هر پښتون ته هر هر خلکو ته به د اخلاص ته آواز ورسوو چې کوم ته نه رسېږي. ډېره مهرباني الیاس بھائی، تاسو موږ د ښایسته ټایم د قیمتي ټایم راکولو. په آخره کې یو پوښتنه کوم، په مختصر ټکو کې راته ووایه چې کوم مینوال دي زموږ د سوشل میډیا د ملاکر سوشل میډیا د پاڼې مینوال دي، موږ سره مینه کوي، ستاسو سره مینه کوي، د پښتونخوا د خلکو سره مینه کوي. هغې مینوال چې څنګه تو راغلی دی، پیټ راغلی، زه راغلی، زمدا ملګری افضل مشال صاحب راغلی، نور ملګري نوجوانان دی پیټ راغلی، غواړي چې خدمت وکړي. کم نور ملګري دا پروګرام پوری آخر نه اخر نه کی سم میسج ورکړي. هغه له ودا میسج ورکوم صلاح الدین بھائی، چې کم انسان د خپل ځان نه راووتو او د بل انسان لپاره ښه سوچ وکړو، نو هغه د خپل ځان لپاره د خیر سوچ یا د ښې سوچ نه کوي، د هغه سوچ بیا د هغه رب کوي. ځکه چې وایي تیروي خو ژوندون ځان لپاره، ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي، دې کې سکون دی، په دې کې خوشحالي ده، په دې کې عزت دی. ولې خلک وایي یاره تاسو ډېر ستړي، ډېرې منډې تللې، خو موږ ته نه محسوسېږي. بالکل، ولې چې زنګ سره د مسافرو مینه ده، د خلکو دعاګانې دي، او په دې کې یو ډېر غټ سکون دی. او کنه زه د خلکو ته د ملاکم سوشل میډیا په سترګو باندې وایم چې تاسو د پاک زړه نه د انسانیت د خدمت جذبه یو میاشو ساتئ، او په میاشت کې تاسو داسې واړه واړه قدمونه پورته کړئ چې کله میاشت راځي نو تاسو ته به د هغې بدله محسوسېږي. ستاسو په ژوند کې هغه ذهني سکون چې کوم وي، د زړه هغه راحت چې وي، هغه اطمینان چې وي، هغه انسان ته آټومیټک فیل کېږي. الله تعالی هغه انسان له په زړه کې داسې خوشحالي ورکوي چې هغه څه کړي دي فقط ته میلاوي، الله دې زموږ استاسو دا خوشحالۍ نصیب کړي. او انسان هغه دی چې د بل انسان لپاره به کار راشي، دا ژوند ډېر نیمګړی دی. کوشش پکاو چې په او لازمي نه دي خوشاله او کول پیسو ته هم چې سب چاره پیسې وي، تا دې ته دمن نتر لکه خدمت کې بیمار لزان مزه کونډې لرزه یتیم لرزه، ته چاره پیسې نه ورکې، نه زه چاره ورکوم، پیسې خلک را لګي، هغه صرف موږ به په منځ کې وړي. نو هر انسان دې داسې سوچ کې چې په معاشره کې بچا پیر چل کې دې یتیم بچي سره دې خوشاله شریک کې، دا هم نه چې ټول دنیا دې خلاص نه پیسې وړي. په خپل چم گاون کې یو سړی یو یتیم باندې تعلیم وکړي، د هغه ایجوکیشن خیال وساتي، د هغه کونډې د رزق خیال وساتي، او هغه پیسې الله تعالی ما ته یو په لس راکړي. زما ته په دوه ټکو کې الفاظ، په یو دوه الفاظو کې زړه غونډومه چې په خپل ژوند کې غریب لا، بې وس لا، نادار لا، یتیمانو له ځای ورکړي، او خپل ژوند ته الله تعالی د خوشحالۍ راوګلې. او یو ځل بیا سلام دین رئیس تاسو او د عبدالمشار صاحب ډېر زیات ممنون او شکر یو چې راغلي. او زمونږ د دوه سلور ماته بډي خبرې نه مالا په سوشل میډیا په سره کوم مسافر ته کې خوري، د مسافر هم همیش ته بارا دعاګانې ولا غواړو دی چې مانانو نه د کوم نه زکه چې دا مسافر داسې خلک دی یا د وطن د نه کوم احساس ډک خلک چې د دې خلکو خلک وي د دنیا آباد د چا چا مخه دا هغه خلک دی چې د خپل کور سره د خپل بچی سره سره نور خلکو له هم خوشاله وي. بھائی جانا کر الیاس سہار سے کمی خبر تاسو واره دے اغوے چې بھائی کم اس کم تاسو په خپل بچو لا په سکول کې کپڑے اخلو نه جوړ و سره د غریبانو کور لا مخ لای کې او سړی بار بازو په هر پروگرام کې دا خبره کوم کې سړی په کال کې به دیم کال بعد حج عمره لزی یو ثواب دی د غریب سړی د خپل گاوند هم گئی. نو په اخر کې زبر نه دی شیر سره اجازه والو مې کدی نه په کعبه د جوړولو کدی نه په کعبه د جوړولو د بے مخه د بے وسه انسان رجل کا کعبہ دا. نو پا حرزی کی چیئے خالو سے عبادو سے پر اور سلام دن خوک ملگر ایلیا سہارا اور زمگا درن میں الماز زمگرور ابزر مشاہ لور کی اجازت نلوی اللہ فاہمان.